سلامونه دوستانو، امید لرم چې روغ او جوړ به استئ ګرانو دوستانو. دوستانو زنن یو ځل بیا له میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل څخه په ډیر زیات خوندور ویډیو کې راغلی یم. دوستانو نن ویډیو د دې په اړه ده چې څنګه مونږ کولی شو په فیسبوک او میسنجر کې مونږ چې د وایس میسیج چې دی په د انجلۍ په غږ کې وکړو، یعنی په فیسبوک او میسنجر کې دی مونږ چې کله چاته یو وایس میسیج کوو هغه به د جلۍ په غږ کې چې دی ورته خبرې به مونږ کړو، خو هغه ته به خبرې داسې ورځي چې مثلا دا چې دی ماته جلۍ دی یا جلۍ چې دی ماته خبرې کوي. نو ټوله ویډیو را سره تر پایه پورې وګورئ تر څو په ټوله طریقه باندې پوه شئ. نو هر څه نه دوستانو، مخکې که چیرته تاسو زموږ په چینل کې نوي یاستئ، تاسو تر اوسه هم زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی، نو په ډېر زیات په درنښت باندې هیله کوم په دې سبسکرایب آپشن چې دوستانو تاسو وینئ په دې سبسکرایب آپشن باندې کلیک وکړئ، او په خوا کې کوم د بیل یا د ګنټي نشان چې راوځي په دې باندې کلیک در سره وکړئ، او په آل باندې کلیک وکړئ دوستانو. او دوستانو که چیرته مو ویډیو لایک کړی نه وي نو مهرباني وکړئ ویډیو لایک کړئ، او که نورو ستاسو سره شیر کول غواړئ نو په دې شیر آپشن باندې لازمي کلکړئ، دغه شیر آپشن باندې لازمي کلکړئ تر څو نور دوستان هم له دې ویډیو څخه خبر شي. نو رادرومو دوستانو ویډیو شروع کوو. هر څه نه مخکې تاسو ویډیو را سره تر پایه پورې وګورئ تر څو په ټوله طریقه باندې پوه شئ دوستانو. دوستانو هر څه نه مخکې به تاسو پلی سټور څخه یو اپلیکیشن ځان لپاره ډاونلوډ کړئ. د پلی سټور څخه به چې ته یو اپلیکیشن ځان لپاره ډاونلوډ کړئ، پلی سټور به کلیک وکړئ دوستانو. بیا به دغه سرچ آپشن ته دوستانو تاسو راشئ، په سرچ کې به کلیک ورکړئ ګلر وایس چینجر، په دې باندې به تاسو کلیک کړئ. کله مو چې کلیک کړو دغه نمرې چې کوم یو دی که نه دوستانو، په دې باندې به تاسو کلیک کړئ او دا به ځان لپاره انسټال کړئ. دلته انسټال بټن لیکلي، ما ته انسټال کړی دی، بیا انسټالېدو ته ضرورت نشته. نو ګورئ دوستانو دا زه اوس خلاصوم. نو کله چې راغلی دلته به په دې باندې کلیک کړئ، دا ګورئ دوستانو دغه دی، نو په دې باندې به زه کلیک کړم. چې کله مو په دې باندې کلیک وکړو نو دلته دغه کوم آپشن چې دی په دې باندې تاسو کلیک کړئ، دلته به خپلې خبرې ثبت کړئ. ګورئ دوستانو دلته چې دی خبرې ثبت کېږي، دلته خبرې کله چې خبرې دې ثبت کړي نو بیرته په دې باندې کلیک وکړي. کله چې کلیک کړئ دلته اوس ماته چې دی دلته ماته سکرین ریکارډر چالان دی، نو خبرې نه اورېدل کېږي او نه دخکې. ګوره دلته لیکلي ینګ او اسمال، په دې دوه کښې بیخي د جلۍ په آواز دي، نورو کې بیا مختلف آوازونه دي. د دې شیر کول مثلا واټساپ، ټیلیګرام، میسنجر ته، نو په دې هغه ټیک نشان چې دی دا درې ټیک نشانونه چې دي په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله مو چې کلیک دلته دا شیر بټن راځي، په دې شیر باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله مو چې شیر بټن باندې کلیک لږ صبر ته کوو تاسو ته یو دغه ګورئ دوستانو دلته لیکلي تاسو ته زه وښیم ګوره میسنجر دی، واټساپ دی، ټیلیګرام دی، سیم له لارې لګلی شئ. په دې مختلفو طریقو سره تاسو کولی شئ چې په دې طریقې سره هر چا ته په میسنجر او واټساپ کې د جلۍ په نوم وایس میسیج وکړئ. نو په دې هیله دوستانو چې ویډیو مو خوښه شوې وي، که ویډیو مو خوښه شوې وي حتما در سره لایک او شیر کړئ. میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل هم در سره حتما سبسکرایب کړئ. مننه دوستانو، خوشحاله اوسئ.